اروپای ټولنه او د ناټو دوه غړي هیوادونه پولند او بلغاریا وایي د روسیې ګازپروم شرکت خبر ورکړی چې د چهارشنبې له ورځې چې د اپریل له 8مې نیټې سره سمون خوري به دغو هیوادونو ته د ګازو لیږد بند کړي. له همدې امله په دې برخه کې د اروپا سیاست چې دا مهال شتون نه لري باید شتون ولري. دا هغه څه دي چې زه پرې په بشپړ ډول نه پوهیږم، او دا چې زموږ هیواد ته د اروپایي بنسټونو لخوا مرسته نه لیږل کیږي دا اوس زما لپاره یوه لویه ننګونه ده. دغو هیوادونو ته د ګازو لیږد وروسته له هغه بندیږي چې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین تیره میاشت وویل چې غیر دوست پیرودونکي باید ګازپروم شرکت ته د امریکایي ډالرو او یورو په ځای روسی روبل ورکړي. د اروپایي کمیسیون مشر وویل چې روسیه د اروپایي اتحادیې د غړو هیوادونو ترمنځ اختلاف اچولو کې ناکامه شوې ده. نن کرملن یو ځل بیا د غړو هیوادونو ترمنځ اختلافاتو د رامنځته کولو په هڅه کې ناکام شو. په اروپا کې د روسیې د سونګ د فوسیلي موادو دوره پای ته رسیدلې ده. اروپا د انرژۍ په مسؤلو کې مخ په وړاندې روانه ده. د پولند حکومت روانه اونۍ تایید کړه چې د اوکراین پوځ ته ټانکونه استوي. پولند د سې شنبې په ورځ د بندیزونو یو لست اعلان کړ چې پکې د ګازپروم په ګډون 50 کمپنۍ او کسان په نښه شوي دي. اروپایي مشرانو ویلي دي چې هغوی به د ګاز پیسې په روبل ور نه کړي، ځکه دا نه یوازې د قرارداد شرایط بلکې پر روسیې لګیدلي بندیزونه نقص کوي. د بندیزونو شپږمه بسته به هم په ټاکلي وخت کې ولګول شي. موږ په دې باندې په جدي ډول کار کوو. هغه اقدام چې روسیې نن کړی دی اساساً یو داسې اقدام دی چې روسیه ځان ته زیان رسوي. کرملن د روسیې اقتصاد ته زیان رسوي ځکه دوی مهم عایدات په خپل ځان قطع کوي. اروپا د روسیې د طبیعي ګازو پراخه برخه واردوي او د برېښنا د تولید او د کارخانو د سون توکو په برابرېدو سربیره خپل کورونه هم پرې تودوي. اروپا ته د روسیې ګاز د اوکراین د جګړې له وخته روان و. اوس موږ وینو چې یوازې پولند د اروپایي ارزښتونو ساتنه کوي چې په اوکراین کې د روسیې د تیری په وړاندې مقاومت کې مخکښ هیواد شو. زه غواړم پولند ته د روسیې د ګازو د بندېدو پر مهال خپل بشپړ ملاتړ څرګند کړم. د راپورونو په اساس د روسیې د ګازو 60% برخه په یورو او پاتې په ډالرو ورکول کېده، خو پوتین وایي چې د ګازو پیسې باید په روسی روبل کې ورکړ شي څو د هغه هیواد د پولي واحد ارزښت د غرب د بندیزونو په جریان کې لوړ شي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ واشنگتن.